بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم الله جل شانه اټولو پیغمبرانو او رسولانو ته دا حکم ده ستاسو حلال مول نه خورو کوي اور د نیک اعمالو کوشش کوي او په دې خبرې باندې ایمان ده او یقین ده چې پیغمبران الحمدلله اټول حلال مول خوري او ګونو ولا کور سره هم نه کوي خو پیغمبرانو ته دا حکم ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هم دا حکم موتوس ته ده چونکه موتوس نه بهتته کیږي نن سبا په دې دور کې بعضی وخت کې وا یا درې کسونه خپل مانس کې پارټنرشپ کوي یو کس یو تان تر روپے وی کی زدای مو روپے او تور کې خپل مهنت کوشش کوا یو لاک تی 2 لاک دی 3 لاک روپے وخلا موته میاشتې باندې 15000 یا 10000 یا 10000 روپے به موته غاټه پر کوي ندانو من په خپل پیسو باندې مقرره معلومه غاټه مقررول د سود ده ناجیز دي شرعاً دي اجازه نشته ده ځکه چې تو سره شرکت کوي شرکت یای دي دا څنګه سره به ته په غاټي او تاون اردوړو کې شریک وي دایمو روپے وخلا ایمو روپے ایتو مهنت یا ایمو روپے دورا ایتو روپے دورا په دا اردوړو صورتونو کې غاټه به هم تناسب سره 5% ایمو 5% ایتو یعنی پرسنټ له سره غاټه خستل شي اندانو من کچې ته به توون وشولو توون کې هم انداو ته ویل شي څنګه توون وشولو مثال 5% توون په موي 5% توون په پتوي مشارکت دي تیر شي ندانو من شرکت کول پکور دي چوک ته شرکت کور کوي کم از کم علماء کرامو ندي په ورګه تاسو کې مو شرکت کوو مغدانو من ایلی دي ایا دانو من مو د شرکت کول جایز دي کنه دي جایز لہذا ایدی تاسو ډیر زیات ضروری ده او نن سبا دي کې بهتتی ده انده بهتتی سود ذریعہ وګرځي ازکه موږ ته سمول حرام وي خروس کوکو ازکه المونز او داس تلاوات نفلونه دغه تم بزلنه کیږي یو بل شاید څنګه ته ملټی لیول مارکیټنګ یې رشي نن سبا ادارې په وجود کې رغلي څنګه مختلف سکیمونه جوړ کړي دي هغه کې خلک ممبرون جوړي او ممبرون اندي زری سره خپل دي سکیم او د دې کمپنۍ کې هغه خپل ممبر زیاتوي دا اداره یو سړی خپل ممبر جوړ کی هغه نه 500 روپے فیس وغلی بس دو دي سکیم کې او د هغه کمپنۍ کې یو ممبر جوړ شي او دې ادارې کې هغه خپل څه شیون وي مثال یا پاکا یا شامپو یا صابون یا څه هم دغه جوړي پروډکټس ہوتے شي هغه شای یو شي قیمت بازار کې 50 روپے دي په 40 روپے باندې ویرږي او په دې باندې هغه کمپنۍ په دې باندې دا خبره لازمه کی څه ته به ځون سره 15 کسون نور رته راوي دا ور باندې لازمه وي کا یو ممبر ته اور کو ته 200 روپے مليږي کدوا د ملو یعنی ته اور 400 اندسه په 500 باندې دي سړی ته 1000 روپے ملو شي نو اندانو منا اداره هغه ته اندانو منا به کی یو ممبر جوړ کو هغه ممبر نخپل 500 روپے وغلی او هغه ته اندانو منا 50 روپے ولا شاید 40 باندې کی هغه باندې 15 کسون لازم کی غرض دا د کوم ممبر چوک تیروي او باندې اندانو منا لازمي څنګه نور ممبرون 5 تیروي اندانو منا طریقې سره دغه خپل ممبرون زیاتوي نو د دې ادارې او د دې کمپنۍ په مخ ممبرون جوړ شي اوس کې دغه ادارې ته خپل هم بغیر د څه مشقت لګیای پیسې رسی او بغیر د څه مهنت پیسې ودرسي ادارې ته بغیر د عوض الریډي 300 روپے بغیر د عوض یعنی مشقت دسی او 200 روپے چې د کوم ممبر اول نه جوړ دا بندسي پسې بل هر یو ممبر ته 200 روپے مفت کې ملويږي نو دا کله قمار څه دي ته جوړی لشي قمار بزی دا جوړی دا او په دې کې سود هم شیباشتو دا سود مرګي مندل شي لہذا شرعاً دا ناجایز اور حرام دي دا نو منه کمپنۍ څه دینه علاوه ملټی لیول مارکیټینګ په سطح باندې نور څه نه ویل کړی دي څه دا نو منه کور ورکی شروع وي یقینا څه دغه شرعاً قمار دا جوړی دا نه دی جایز الله تعالی د تاسو مو اټولو ته بدی عمل کول توفیق نصیب کی پویر نصیب کی آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.